أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم زمونګه د دې نننی مجلس صدر بسمل صاحب وقار لائق صاحب اسیر منگل صاحب دلته په پندال کې ناس زما ډېر خواږه دوستان مشران رونا او زما خویندې ډېر خپل خبره دلته نه زما دې خو روکړه چې نن هغې ته داسې محسوسیږي چې هغه د لایق صاحب کور ته راغلې ده نو او دا د لایق صاحب کور دی دلته د لایق صاحب د کور وارثان هم ناست دي او دلته د لایق صاحب د فکر وارثان هم ناست دي نو زه د راتلونکي ټولو مېلمنو ته د لایق صاحب په کور کې هرکلی وایم لایق صاحب جانزیب نیاز صاحب ته ډېر نږدې و تر دې چې یوه ورځ ما په کور کې ذکر وکړ دې ما سره مېلاوېدو له سکارې او دفتر ته راغلی وو نو ما کور کې ذکر وکړ خپلې والدې سره ما ورته نن لایقزاده لایق صاحب راغلی وو نو ما ته وی چې کوم ستا د بابا لایق صاحب دا خبره او ما لایق صاحب سره همیشه کوله او مونږ به د جانزیب نیاز صاحب یادونه یو بل سره شریکول لایق صاحب سره زما پی جنگلو د خپل پلار د دوست په حیثیت وه او ما چرته دا سوچ هم نه وکړی چې یو ورځ به لایق صاحب زما هم دوستی زما به هم ملګری وي د بابا د وفات نه مخکې زما لایق صاحب سره یو څو ملاقاتونه وو خو ما ده ته ټول عمر د جانزیب نیاز صاحب په سترګو کتلی وو زما د سره تګ را تګ د جانزیب نیاز صاحب د ډرایور په حیثیت وو خو چې بابا وفات شو او مونږ په اول ځل د هغه کلیزم نانځله نو ما وی چې زه به د خپل پلار د ملګري نه پرېږدم زه به دوی سره د خپل دوستي زه به دوی سره د خپل تعلق پړوندې بوزم نو ما دا ټول ملګري راغونډ کړل لایق صاحب هم پکې وو مونږ یوه وړوکې کمیټي جوړه کړه چې هغې ته مونږ د بابا د کلیزې ارګنایزنګ کمیټه نوم ورکړ او مونږ دوه درې پروګرامونه د هغې ارګنایزنګ کمیټه د سوري لاندې څه په رزړو کې چارسده کې څه په پېښور کې مونږ هغه پروګرامونه وکړل ما ته اوس هم هغه وخت داسې یاد دی لکه دا ساعت چې زمونږ په کور کې مونږ ناست وو دا ملګري مونږ سره وو نادان صاحب هم وو خادم صاحب هم وو ډاکټر علم هم وو اسیر منگل وو او د لایق صاحب دا تجویز وو چې پکار دی چې مونږه دې له د خپل غونډې له یو تنظیمي شکل ورکو او دغه شانتې د نیاز د بی سنگر بنیاد کېښود د هغې نه پس زمونږ دا سفر څنګه تیر شو د هغې نه پس مونږ یو بل ته څومره رانږدې شو زما په خیال زه خو په دې باندې اډو پوه نه شوم چې لایق صاحب زمونږ د خیال مشریم شروع کړه زمونږ د احساس مشریم شروع کړه او زمونږ د کور مشریم شروع کړه لایق زما مشرور شو لایق زما لارخود شو او لایق د نیاز ادبی سنگر بانی چیرمین شو نن څنګه چې فیاض خان وویل دې خبرې زه عینی شاهد یم او دا زما او د لایق صاحب او د فیاض خان یو گپ هم دی چې هغه به ده ته وی چې تا زما دغه کلام ونه وی هغه کلام زه نه سرګندوم دی بس په خپل طبیعت خور کی خو زما هم پړه کې یو ټک شتا مونږ چې وټول راغونډ شو نو مونږ همیشه دا خبره کوله چې د دې پښتنو دا یو عجیبه شانتي طریقه ده چې مونږ همیشه مړی یادوو او د مړو په یاد کې پروګرامونه کوو نن هم د دغه زنځیر یوه کړی ده
نو فریدون ما و سیر منگل مونگ با میشه وی چه نمونگ با دا جوندو یا پروگرام کو و ما با دیتا وی چه جوندی خطوله که خم مونگ سر خپلشتا مونگ با دا دی خپل جوندی پروگرام کو خو دیر افسوس چه مونگ دا خپل جوندی پروگرام مو نکا او نن مونگا ام آغا ترتیب مخی تا بوتا او مونگ خپل مرد مشر نن یادو خوزا پا کم مینا او پا کم جذبه چه نن تاسو راله سنگا چه تاسو مونگ سرا پا دی ننانه غنده که شرکتو که نو زمونگا زرده دیر غط شو او مونگا دا لایک سیب کورنه تم دووه چه پا دی غم که تاسو یواز نه پا کم طریقه چه دی دا لایک سیب کلام زمزمه کولو او دلتا پا حال که ناستو کسانو او زما پا خیال پا سٹیج بای ناسته کسانو اوخ که توی کده نو زما پا خیال چه تاسو تا دی خبر احساس دیر زیاد بشوی چه پا دی غم که تاسو سر دیر زیاد نور خلق شریک همشتا نن زما پا خیال دا یو تاریخی خبر پا دی هم دا چه مونگ با دنیاز ادبی سنگر پاری و پروگرام که دا خبر کولا چه مونگ با زنانو لنمایندگی ورکو خو با وجود مونگا دا خپل عزم دا مونگا عملی کرده نو نو زه دا خبره کول غواړم چې جان زیب نیاز صاحب چې دی هغه د زنانو د حقوقو یو ډیر لوی دایو او دا په فخر سره دا خبره کوم چې نن د هغه لورم په دې محفل کې ناسته ده د هغه انګورم په دې محفل کې ناسته ده او د هغه نوسه هم په دې محفل کې ناسته ده او دا نوې مونږ ته یو پیغور په آخري زمونږ چې دلته فنکشن شوی و نو مونږ ته دا پیغور ملو شو او دا پیغور مونږ بالکل ډیر په ښه طریقه باندې مونږ دا غشتیو چې دا به مونږ انشاءالله په نیکسټ کې به وی ویل ټرای ټو کریکټ دس انامالی او کمې طریقې سره چې زمونږ خویندو نن په دې محفل کې شرکت وکړه نو تاسو ته مونږ دا یقین درکوو انشاءالله چې مونږ به خپل زنانه تنظیم هم د نیاز ادبي سنګر فعال کوو او دا تش اولنی قدم دی انشاءالله دې نه پس چې زمونږ څومره پروګرامونه کیږي په هغې کې به مونږ خپلو زنانو له همدغه شان طبیل انتظام کوو تاسو به مونږ ځان سره بوزو بل زه دا خبره کول غواړم چې لایک صاحب سره چې زما کم تعلق و هغه بیا د پلار نه پس زما یو ذاتي تعلق هم دی او هغه زما د ژوند اساس دی نو زه دا خبره کول غواړم جی چې تر اوسه پورې خو ماته د پلار غیرت پاتې و د پلار پښتو راته پاتې و هغه زما د پلار ملګری و او ما بیا دا هغه سره زه یو ځای شوم مونږ دا کاروان په مخکې بوته نو اوس وکاره تاسو ته د پلار ملګری پاتې دی نو اوس به دا کاروان د تاسو سره په یو ځای مخکې بوزم نو زه د دې عزم اظهار کوم خبرې ما هم نشوې کولې منګل صاحب تمام وې خو زما په خیال د یو کوربه په حیثیت دوه درې خبرې کول ضروري و زه د دې عزم اظهار کول غواړم چې د لایک صاحب دا لاس چې دی دا ډېره غټه خلا ده دا نه پور کیږي زه چې د نیاز ادبی سنگر محفلونو کې کینم او زه خپل ښي لاس ته وګورم او زما ښي لاس ته لایک صاحب ناست نه وي نو زما دپاره دا یو داسې فیلینګ دی چې دا به ټول عمر وي ځکه چې هغه به هر وخت زما ښي لاس ته ناست و هغه زما ښی لاس و خو دا روانې چارې دي دا د الله طرف نه همدغه طریقه ده نو مونږ به انشاءالله د نیاز ادبی سنگر د پلیټفارم نه د پروفیسر جان زیب نیاز صاحب د جن مشن به مخکې بوزو او د خپل بانی چیئرمین لایک زاده لایک د جن دا مشن به هم همدغه شانتې مخکې روان وي که ستاسو تعاون او ستاسو اعتماد مونږ سره دا نن چې کومې خبرې اترې وشوې زما د ټولو مشرانو ته دا خاص دی چې دا مونږ له تاسو په لیکلي شکل کې راکې زه د دې عزم اظهارم کول غواړم چې انشاءالله دا به زه وکار لایک د نیاز ادبی سنگر د پلیټفارم نه به دا مونږ په کتابي شکل کې چاپ کوو زه خپلې خبرې راغونډوم جذباتي زمونږ چې دی وخت کوم کیفیت دی هغه هم د دې واجد او د وقار د دې زمزمې نه پس زما په خیال چې د ډیرو خبرو نه دی خو زه دا ویل غواړم چې لایک زاده لایک
یو ډیر خوږ او یو ډیر ښکلې شاعر زاریان دای ما چې په دومره ساده اسلوب کې پاغې کې نس ګران لفظی او پاغې کې چې هغه کومه جادوګری کړې ده دا ما په انګریزی کې می بی په کیټس کې یا په شلے کې خلیدلې ده ما به هغه ته اکثر وی چې ته زموږ د دې نوی نسل نمائنده شاعر او شکر په دې خبره چې واجد لایق د دې زموږ د نوی نسل نمائنده فنکار شته مونږ خوش قسمت یو چې وقار اوس مونږ سره په کابینه کې دی زموږ ډیپټی جنرل سیکرټری دی او واجد مونږ سره نو زما په خیال د وقار او د واجد په شکل کې به لایق صاحب زموږ په میټینګونو کې می زموږ په فنکشنز کې به می او لایق صاحب به جمدی لایق صاحب به مونږ سره ای لایق صاحب زما خی لاس و لایق صاحب زما حوصله وه لایق صاحب زما دوست و لایق صاحب زما یار و لایق صاحب زما استاد و لایق صاحب زمونږ سر لخکر و هغه زمونږ پت و هغه زمونږ مینه وه هغه زمونږ پټکی و هغه زمونږ دستار و هغه زمونږ ملګری و هغه زمونږ فخر و هغه زمونږ غیرت و هغه زمونږ رازدار و هغه زمونږ لارخود و د سنگر په ملګرو ډیر ګرانو لایق جمدیو لایق مونږ سره و لایق به مونږ سره وی لایق په دې لار په دې سفر کې به مونږ سره رواني ډیره مننه